میاش د رمضان خله راغله یو زل بیا خله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا خله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا خله میاش د رمضان خله راغله یو زل بیا خله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا خله وای هر مومن ورتا اسلنا مرحبا خله دا د برکتونو میاش دا د رحمتونو میاش دا د رحمتونو میاش ډیر کړی عبادت پکې دا د ثوابونو میاش دا د ثوابونو میاش وی هر یو ثواب دوچن وی هر یو ثواب دوچن واخلې تر فائدہ کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله سمرا خوند کوي مزا د سحر ما خام فضا دا سحر ما خام فضا منی پکی زیات شي ایمانو نشي تازه ایمانو نشي تازه رنگ رنگ نعمتنا لا رنگ رنگ نعمتنا لا طرفا وی مولا کوله وای هر مومن ورتا اسلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا اسلنا مرحبا کوله میاش د رمضان کوله راغله یو زل بیا کوله وای هر مومن ورتا اسلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا اسلنا مرحبا کوله او غلط کارونو نا پکې بچ ټول مسلمان وي بچ ټول مسلمان وي وای زکات تړلې شوي چې هر سرک شیطان وي هر سرک شیطان وي ذکرنا هم شکرنا ډېر ذکرنا هم شکرنا ډېر پخلوي د هر چا کوله وای هر مومن ورتا زلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا زلنا مرحبا کوله پکې وکړې چې نفل فرض باندې شي بدل فرض باندې شي بدل دا په هر مومن درات سمرلوي کرم فضل سمرلوي کرم فضل او د فرض درجه او د فرض درجه ولا شفا او یا خله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله میاش د رمضان کوله راغله یو زل بیا کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله د تراو خوندنا ډېر اعتکاف کې ثوابونه ډېر اعتکاف کې ثوابونه ډېر کېږي د قرآن پکې هم تلاوتونه ډېر هم تلاوتنا ډېر سمرل و نعمت پکې سمرل و نعمت پکې وی د قدر شپه کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله وای هر مومن ورتا ازلنا مرحبا کوله شروع نتر آخر پکې ډېر کړی عبادت پکې ډېر کړی عبادت پکې رب چې در نشي رضا ستا کړی مغفرت پکې ستا کړی مغفرت پکې اے سلمان نبیان نبی اے سلمان نبیان نبی بار بار دا موقع کوله وای هر مومن ورتا ازلن
زلنا مرحبا خولے وای هر مومن ورتا زلنا مرحبا خولے میاش در رمضان خولے راغلا یزل بیا خولے وای هر مومن ورتا زلنا مرحبا خولے وای هر مومن ورتا زلنا مرحبا خولے